بسم الله بسم الله. نن سبا انصاف کوم دی ختم سو داسې تک سپین چاغش لند لور می ورکل چې داسې ګردی ګردی سپین سپین سپټی به ګردی ګردی په خول لکرو غانی نن سبا په وله داسې داسې تک تور کړل کدا تور ته بخای الله کور دی خراب سه الله زما مجور دی بابا کور دی ګروب سه الله په سر ګړن داسې په غوژو کړه سه په جبه ګونګی سه الله ګوډه ګردی مور دی لند خبره بس ما مان ولا جان صدر توم دورور پسری د دغه چچ ګورو کرالم هم دا خو د خواره سی خپل زړه ګډوا ده ما سیم زړه ګډوا جوړ ار زړه ګډوا درته وای الله زړه ګډوا به دي موري د دې د مخمره شي شي نه را زړه به نه فرنګ دا د خواره سی دا د وراره بور وراره سی بیا بیا دی بلډ پريشر پورته سو تل د بلډ پريشر ګولې شروع ک خاله پاسل کی جی دا دا ګور تاسو دلته ما د جنگ د پاره نه اسرا غوشتي زموږ د دې خبرونی دا مطلب دی چې د هر چا په مابین کې یو جنگ وي د اغه 16 صفایي وروکو راځینامه وروکو وایم څه درته وایم امان الله جانه په کور ته راتلله مور را خطا ایستله ویله ول دغه لور دې راکز ما وزوی ته داسې به در وساته ملکه د لاندې مژ مژ کې بوزا درته وایي او او مژ خو ته بوزا د لاندې بوزا بیله ویل زما مور پښتن زک ما مور ته ویل ول نو زه خو لس لکه روپۍ ول ور درته خو غړم ته خبره دې بډې څه ورته ویل څه ورته وایي دی ورته ویله ول ور تکه زه ول ور لرم هغه به سره یې درکم راسه چې سره یې سره وک ما کله ورته ویله خو اسا مور هر ورځ راز غاسته ویله ول دا لور دی راکز ما وزیتا اوهو خالا بخښنه غواړم میډم تاسو داسې وکي د روغ جوړی خبره شروع کی جی همانو لا جنت صدر تویم کله به ویله چې مالور داس شایسته درې ما ته سوید کله به ویله چې نغمه ته سوید هغه چې مراواده کړ چې مخ مور لسکی ته خبره چا ته سوید حالا خیر بی بی نست یو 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 خوستا مور هم ویله ولده لور پازنی بابرا شریف ته سوید او کاتیا مسرات شاین ته سوید او داسې روشنه خوې چې ګوتې به ورسره وخوري او داسې ورچې په خېچ لا سن به ورسره وڅټي اخر چې را باندې نکړل ته دې نو یو کډو شزادي بل شلغم ولی هم زار دې سه پرون می د پټاټو شوروا نکړ در پخه هه مانو پرون می ورته وایل چې د پټاټو چپس را جوړک دې څه وکړ ته پټاټو الوای را تک شول نو مانو ته خپل انصاف وک دا خپل وس د چپس ته په داس خپل نو وای سار ما شام به مشتیش کی په خړاله هاي مانو څنګه خطا وته ما ته دې کی جادو ګوري مور ته وزنه و کوډی را باندې وکړي سترګې را پټ کړلې بس خیال ور لور می په دغه بزو گئی بدل کړل سونه نه پہچان دی بدل کړل ټولډی پالټو بدل کړل ایکسکیوز می خاله بخښنه غواړم ماینده وایم میډم ستا لور خو ما نه دی لیدلی چې د خپل خواهش سره سره وایي مگر زه بخښنه غواړم ستا د دې سره رویه سمه نه ده ګوره دا خبره به منی زه خدا دی و دې ته په دواړو سترګو ګورم د دې مور خو خبر مړ از ما ولور ته په یو سترګو ګوري څنګه په وستر اے مانو څه درته وایم و هم دا یو کال کیږي پر سترګې پردا راغلې ده ډن ډن دجی سي څه پر یو سترګې پردا راغلې ده په دواړو پر یو راغلې ده پر یو راغلې ده په یو سترګې دې ته ګوري ونی وایم مانو دغه خو پر سترګې باندې پردا راغلې ده په تا بزاغه کانی کومه چې پر دې چی شي تل تکان به پر سترګو راسي تل تکان خو درې ته زما په مور مسخره کې
تودرش تودر زنن لالک تا تلیپون وکم چیوار استال لور تا بیای چلور پینزا چندو کی وارکن وارسا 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 ورطا ووایا دیسا ورور خود از ما ولور تا خالی پا کجو استرگو و گوری که ما تا ماشام ماشام پا تورک نکلیلا نوزه بستال وریم گوری تاسی جنگ مکوی از مرد دیخ پر ویلی گوری زپا وار وار بایندر توای مرد باید چی روغ جوڑه وگو دا داغ مسلو یو حل راو باسو لیکن زبا دا دیخ بطری او دا دیه دا مور دا بدروس را هیچ کل روغ وانکم بس زد زخوار سی استاس را روغ که یه چوک یه سرگی دی بابزا الله خود شل شو تکلا الله دز ما دزوی سخت ما زوی سات خلاص کی زوانی مرگ سی مک و خوزالی می خود بلکی سیت گر سر نمبر نور که دو دریکی سانی پر لپسی ور واچه خبر واوری